الرحمن الرحیم السلام علیکم خوږو ملګرو څنګه خوږو ملګرو نن په یو نوی ویډیو کې تاسو ته حاضر یم زه بنیامین خان او تاسو ګورئ بنیامین خان سکلز یوټیوب چینل نو نن به مونږ چې کوم دی نو تاسو ته وویل تاسو په تمنیل کې وکتل چې مونږ دا ورکړو چې د ډېرو ویډیوګانو څخه یو ویډیو مونږ څنګه جوړولی شي نو د ډېرو ویډیوګانو نه یوه ویډیو جوړولو دپاره د هیڅ اپلیکیشن ډاونلوډولو ضرورت نشته که هغه زوړ اپلیکیشن تاسو سره یي کاین ماسټر یو ډېر ښه او بیسټ اپلیکیشن دی دا ډېر غټ اپلیکیشن دی دې کې هر څه کېږي نو دې کې ویډیو هم جوړېږي درې څلور ویډیوګانې څومره تاسو سره ویډیوګانې هغه ټولې تاسو یو ځای کې دې نه جوړولی شي په سوونو ویډیوګانې یو ځای کولی شي دې کې تصویرانو نه ویډیو جوړولی شي نیم تصویران او نیم ویډیوګانې دا هم په ویډیو کې ته راوستی شي دې کې ته هر قسمه ایډیټینګ کولی شي ملګرو نو دې کې به مونږ دا ایډیټینګ څنګه کوو او دا خو ډېره اسانه طریقه ده او لکه په دې باندې هېڅ هم نه لګي څنګه چې زما په دغه باندې دې باندې هېڅ نه لګي بس په دې باندې چې تاسو 100 ویډیوګانې هم یو ځای کوئ نو ستاسو به صرف لګي 5 منټ نو دا به مونږ څنګه دغه کوو جوړو دغه ویډیوګانې د دغه ویډیوګانو دپاره به مونږ راشو خپل کاین ماسټر اپلیکیشن به مونږ اوپن کړو څنګه چې ملګرو کاین ماسټر اپلیکیشن اوپن شو نو ډایرکټ به په دې کې کوم چې د پلس آیکن دی په هغې باندې به کلیک وکړو او که ستاسو ویډیوګانو څنګه یي که نه ستاسو 9.16 کړي یا 1.1 او یا 16.9 نو زما خو 16.9 دي نو دا به چې کوم دی نو زه 16.9 سلیکټ کړم بیا به دې نه پس میډیا ولې چې میډیا د اول نه دغه کړي نو هېڅ نه کېږي نو زه به دې کې راشم او زه به دا یو ویډیو دلته نه سوري دا یو ویډیو ما دلته نه سلیکټ کا بلې ویډیو به زه دا یو سلیکټ کړم سوري دا نه دې کې به زه بلې ویډیو وګورم دا به سلیکټ کړم دا به سلیکټ کړم او دا به سلیکټ کړم نو ملګرو که یو ویډیو ته دوه پیرې سلیکټ کړي دوه پیرې هم سلیکټ کولی شي لکه زما ټوله یو ویډیو شوه 18 منټ 13 سیکنډ او ملګرو دا ویډیوګانې ټولې ما دغه کې سلیکټ کړي او ای ملګرو کتی شي تاسو لږ صبر به لکه وایي چې خپل زوړ ځای د راواړئ که نه ملګرو دا خو دې کې ما خیر اوږدې اوږدې ګانې دغه کې تاسو لنډې هم دغه کولی شي خپل اندازې مطابق صرف چې دا وکړ نو که په دې تاسو بیا څه سټیکر میکر لګول غواړئ نو هغه تاسو دلته نه تصویر مسویر هم اخیستی شئ که لګوئ نو دلته لکه دا تصویر ما راواغېستو دا تصویر دی دا غټولی وړوکې کولی هم شئ سایډ ته هم لګولی شئ که د کروما کی پکې سي نو هغه هم پرې کولی شئ او هر څه دی کې تاسو کولی شئ فلټر هم پرې تاسو لګولی شئ لکه څنګه چې تاسو لګوئ که نه هغه حساب خیر ملګرو زه تصویر لګول نه غواړم دا ملګرو دا ما دغه ویډیو دغه کړه سلیکټ کړه خو زه په دې باندې اواز ځکه راوایم چې کاپي رایټ راځي نو ملګرو دغه ویډیو دا به مونږ بیا وکړو څنګه لکه دا خو مونږ یو ځای کړي نو د شیر په دې اپشن به کلیک وکړو څنګه مو په دې کلیک وکړو ملګرو که 540 360 ستاسو خیر ما خو پکې کم کړي 540 پورې دی تاسو په کاین ماسټر کې به 1080 پی پورې وي نو چې په کوم کې تاسو سلیکټ کوئ سپیډ څومره دغه کوئ دلته ما 12 سلیکټ کړو په ایکسپورټ به کلیک وکړئ او دې ته به صبر وکړئ که نه تاسو څه ویډیو کې غلطیان ملتیان راغلي په کینسل کلیک وکړئ او چې په کینسل مو کلیک وکړو واپس دا دغه شو خیر ملګرو ما خو دا نسې وکوله ما تاسو ته صرف ویډیو جوړوله واپس به ډایرکټ کاین ماسټر نه مونږ راکټ شو او واپس به مونږ راشو که ویډیو تاسو سیو کړي خو بس ویډیو به سیو شي لږ صبر به ولکه وایي چې ویډیو سیو شي نو دا به زمونږ نننۍ ویډیو خو ویډیو مو خوښه شي ویډیو لایک کړئ چینل خامخا سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو پورې مونږ له اجازت راکوئ د دوی الله په امان